دا هغه سل تنه ځوانان دي چې له 15 ورځني درملنې وروسته نن د ننګرهار په امنیه قومندانۍ کې بیرته خپلو کورنیو ته وسپارل شول. مسؤلین وایي په نشي توکو روږدي دغه کسانو چې د جلال آباد ښار او شاوخوا سیمو څخه د یو ګډ کمیسیون له لوري راټول او د درملنې لپاره کابل زربستریز ملي روغتون ته لیږل شوي وو چې نن بیرته خپلو کورنیو ته وسپارل شول. 45 ورځې مخکې د ننګرهار د امنیه قومندانۍ په همکارۍ دوی سره په همغږۍ د معتادینو یو کمپین وشو چې د کمپین نه وروسته دغه کسان 100 کسان تعداد یو او من کابل زربستریز روغتون ته انتقال کړل چې په روغتون کې د 45 ورځو بستر او د تداوی نه وروسته اوس عملا تاسو ګورئ چې معتادین راغلي الحمدلله اوس جوړ شوي دي. موږ هم اوس فلحاله په نظرت خانه کې کوم نشیان یا پوډریان چې مو ګرفتاره کړي دي د هغو تعداد تقریبا 40 کسانو ته رسیږي نور او موږ خپلې هلې ځلې روانې کړي دي. دا دی الحمدلله ډېر لاسته راوړنې لرو په دغه بخش کې چې دا کم ساقیان چې ورته وایي دغه پوډر فروشان دا مو نیولي هم دي او لا هم دغه عملیات جریان لري. له معتادۍ روغ شوي دا کسان د اسلامي امارت له مسؤلینو مننه کوي چې د دوی درملنه یې وکړه. دوی دغه راژمنه کوي چې موږ دا غواړو چې په ښه خوشحالۍ په ښه وخت سره د دغه شي نه کم زموږ چې په دې ننګرهار کې کم لین روانو دا یعنې زموږ د آینده دپاره زموږ د بچو دپاره مستقبل دپاره ټولو ته نقصان و. خو په دې به شکر وباسو چې الحمدلله موږ مسلمانان یاستو او باید په دې عقیده وساتو چې موږ دغه نشهیي توکو نه باید لاس والو چې نور ورونه موږ سره په دې کې شامل نه شي. مسؤلین وایي دوی پلان لري چې په راتلونکي کې هم په نشهیي توکو روږدي کسان راټول او د درملنې لپاره د کابل زربستریز ملي روغتون ته ولېږدوي.